سلامونه زه سنا صاحبم د نن فبراير 2 نړۍ دا وخت را سره ګورئ پاکستان کې ډیری عام وګړي وایي دغه هیواد پر سیاستوالو او سیاسي ګوندونو او د هغوی پرشمنو باور نشي کولای دا نظر د دغه هیواد په یوې مشخصې سیمې ژبې یا توکم پورې نه دی محدود بلکې یوه پراخه مسله یادیږي خو ولې دلایل یې بېلابېل دي ځینې وایي په تاریخي ډول په دغه هیواد کې سیاستوال خپلې ژمنې نه پوره کوي فساد ډېر پراخ دی او په سیاسي ډګر کې په فعال ډول د خلکو د برخې اخیستو په مخ کې ډېر خنډونه دي نو په پایله کې یې سیاست د یوې کوچنۍ او له مشخصو اشخاصو جوړې کړۍ په لاس کې دی ځینې نور بیا وایي د پاکستان اقتصادي ستونزې او سیاسي بې ثباتۍ هم د خلکو د باور په لمنځه وړلو کې رول لوبولی دی درځئ کوټې ته ورشو چې خپله رایه ورکوونکي څه وایي چې بالکل زموږ پر دوی باندې یو اعتماد هم نشته چې هر پارټۍ په اقتدار کې راغلې د دوی هېڅ هم نه دي کړې د پاکستان چې وایسټري ته وګورو تاریخ ته وګورئ د دې 15 اویا کال دی په 15 اویا کال کې چې کومه پارټۍ په اقتدار کې راغلې د دوی څه کړې دي د دوی کار 1% 2% دوی کړې دي باقي چې د دوی کومې وعدې دي هغه صرف د دوی الفاظ پورې محدود دي دوی هېڅ هم نه دي کړې تر دیموکراسي خو زیات مش پر ډیکټیټرشپ مش خوشاله یو زه خو هم چې فوج راسي ډیکټیټرشپ راسي دا به ډیر شي دا به د پاکستان لپاره ډیر شي ولې سیاستدانانو خو پاکستان واخسي پر کوم حال ودروي د پاکستان اکونومي ولاړه د پاکستان چې کوم د سرکاري ډیپارټمنټونه دي دا پر کوم ځای ودرېدل چې پی آی تی وګوره نو ډیپارټمنټ ته وګوره په ټول سیاسي پارټیانو عوام بروسه نه لري ولې دوی د الیکشن په دوران کې شنه باغونه وادي حتی تر دې پورې داس خلک ست چې قرانونه قسمونه د عوام سروکي چې زه کامیاب سم زه به ستاسو د مسلې درال کوم روډونه به پلانا به ذاتي سکيمات او پیسې به نوکری به خو هغه چې کله د الیکشن رزلټ اعلان سوک چې وګټي بیا 15 کال د ورکی عوام په پیسې د وې زدرزم تکشنه ابل وای بس درالم ته 15 منټه ودره په دیک سره تیرسي نو مکمل تور عوام پر تمام سیاسي پارټیانو پر لیډرانو باندې بے باوروسي دي او دویم د سیاسي پارټیانو سره یو پروګرام نسته یو عین نسته ته وګورئ نن تر ما خل تر پرونو ورځې پوری د پاکستان مسلم لیگ څومره غټه پارټي ده څلرم واره د وزیر اعظم دی کلا 15 واره د تر اوسه منشور نه دی جوړ کړی د دې په منشور عوام نه دی خبر په دې مو وسو چمنان ولا کستا ووټ ورکه اول د واره وای ووټ راک ووټ ورکه ولکه دې بجلی په سم ده ولکه دې اګیز په سم ولکه یا کار درو چور دې دې وای زه دل نه یم بس هغه یو عمران خان ولو هغه دغه کیسه جیل ته ورواستوي مې په یو عمران خان امتنان ولو په بل یو ملاکه امتنان سره نه ولاکه ووټ ورکم صفه خبره ده صفه دغه مجلس ته کوم دا پلا خو د الیکشن په باره کې بالکل مې داسې اعتماد ختم سو چې زما هغه صدا اراده ده چې زګه صدا پلا ووټ هم راځي په دې چې ما په 13 الیکشنانو کې وچا چا د چوټونو ورکړیو هغه خو هغه صدا نه کارونه کړی دي نه مې بیا دویم پلا قسم په دا علاقہ کې دلینن بیا زه اعتبار می اعتماد می اوس ډیر خطر خو دا سیاستدانانو دا الیکشن نو پاکستان کې د روانې پنځمې ورځې ټاکنو لپاره ګوندونو خپل انتخاباتي کمپاینونه پیل کړي دي او په بیلابیلو سیمو کې ځانته د خلکو د وربللو هڅې کوي خو دغه کمپاینونه هغه څه نه دي لکه په خوا رحمان الله مو نن د پیښور بیلابیلو سیمو طبيعي چې وګورو رای ورکوونکي له خپل ځایي سیاستوالو څخه واړي د فبراير په اتمه د کېدونکو عامو انتخاباتو لپاره اکثرا سیاسي ګوندونو خپل منشور اعلان کړي تقریبا د هر سیاسي ګوند لخوا په منشور کې د عوامو د رائے غټولو لپاره د خطالم روزګار د روغتیا پرنګ د اسانتیاو ژمنې شوي د سیاسي ګوندونو لخوا په انتخاباتي کمپاین کې د یو رنګ ژمنو لکه بل عوامو بیا د رائے ورکولو لپاره ځین خپل لمړیتوبونه یا معیارونه ټاکلي چې په دغه کې یو د بیکورنه د مشر د خپل فامیل غړو یو سیاسي ګوند د رائے ورکولو امر دی ووټ زبنګ د سره جنډې دی د ای ایم پی زمانی ک پلار چې ټول سم ندی کنه ټول د سره جنډې لاندې را روان دي ا صرف په دې یو وجبانی چې د باچا خان بابا بیروکار بیروکار یو بس ای ایم پی زما سره جنډه خوخه ده حیدر خان می خوخته خپل ځانی زما خپل ځانی حیدر خان خوخته او بس مشران چې سوې سه حکم کینو بس هغه پلار باندې مونږ روان یو بس سره جنډه چې چرته مونږ بالته یو د رایا چونکو لپاره په ځینو وختونو کې دویم لمړیتوب یا معیار
د یو سیاسي ګوند یا سیاسي مشر لخوا په ماضي کې په اوسمه کې پرمختیاي کارونه وي. د حکومت نشي نه واځي کاندید پر راتلونکو انتخاباتو کې د کمپاین په وخت ګټه اخلي، بلکې د زیاتره رایه شونکو لپاره بیا د رایه ورکولو معیار هم د پرمختیاي کارونه شي. زم په ګلې کې انتهایی ډیر ذاتی مسلې دي، ډیر تکلیفات دي، په دې کې د ګیس ډیر غټه مسله ده، زموږ د ری صفای نه نکاسي ډیره زیاده خراب ده، سپیشلی جی او ای والا چې غیراله زموږ په علاقې کې صفای هم شروع شو، زموږ په علاقې کې به د خیره د لایټس هم لګیدل، او ان شاء الله زموږ امید دی د جی او ای نه هغه مو ته یو اعتماد راکړی دی چې ان شاء الله تاسو به د ګیس هم مسله حل کړو. په الحال چې څومره موږ سره امداد شوی دا جی او ای طرف نه شوی دی، او ان شاء الله زموږ د پوره علاقې سپورټ به جی او ای سره. د رائے شونکو لپاره دریم معیار ځینې وختونه د یو سیاسي ګوند نه زیات یو کاندید ماضي او شخصیت هم وي. یو کاندید د خپل علم، ټولنیز کارونو یا بیا هم د خپل درنې کورنۍ له کبله په انتخاباتو کې زیات رائے ګټلی شي. د دې او ځینو نورو معیارونو سره سره د یو ګوند سیاسي باوري منشور چې عمل کېدلی شونی وي، د تعلیم یافته ځوانانو د رائے ګټلو کې مهم رول لوبولی شي. د پاکستان قریبا 40% نفوس ځوانان دي. د راپورونو تر مخه د دې ځوانانو یو لوی شمېر د خواده رسنو استعمال کوي، او هم له دې لارې ځانونه د سیاسي ګوندونو د منشور او نورو هلو ځلو خبر ساتي او د رایه اچولو پریکړې کې تم مرسته اخلي. پاکستان چې د عام انتخاباتو نیټه بیخي نږدې ده، د پخوا په څیر د سیاسي ګوندونو لخوا په ښارونو کلو کې زیاتې هلې ځلې نه ترسترګو کیږي، چې ځینې سیاسي مشران یې لامل په هیواد کې خراب امنیتي وضع ګڼي. د الیکشن کمیشن د قانون تر مخه د سیاسي ګوند لخوا په یو سیمه کې پرمختیاي کارونه په درغلیو او د الیکشن کمیشن د قانون په سرغړونه کې راځي. رحمان الله، بی بی سی، په خبر. پر دې موضوع یو څه نور هم غږیږو. ژورنالیست فخر کاکا خیل را سره هم د استوديو ته وصل دی. له پیښوره ستړی مشه. پاکستان کې پر سیاست او سیاسي ګوندونو او څیرو د خلکو د باور ډیرول لپاره ساس په نظر څه کیدای شي؟ ډیر مننه. ډومبه خو زه فکر کوم چې په دې ملک کې د کلونو راسي د اسټابلیشمنت لخوا د سیاستمداران په ضد باندې دا پروپاګاندا چې دا غلدي ډاکوان دي د کار نه دي، دا هغه نن موږ دا هغه اثرات ګورو چې د اولس په سیاسي عمل باندې بار چتشوي دي. زه دا فکر کوم چې سیاستمداران اوس تسویل غواړي په هغه کې ناکام دي، او دغه شان اولس چې د سیاستمدارانو نه د سیاسي ګوندونو نه ستامه ساتي او یې پاغي پویلو کې ناکام ښکار دي. اوس بحثو د مختلفو سیاسي ګوندونو چې کوم انتخابي د ټاکنو منشور چې جاری کړی دی، کا پاکستان پیپلز پارټي ګوند دی یا کا مسلم لیگ ګوند دی یا کا عوامي نېشنل ګوند دی، منشور ته وګوره نو هغه یو ویش لیست کاری د خواهشاتو، یو ډیر غټ ټیسټ، ډیر پرکشش وعده وایت شوی دی د ولس سره چې په لکه د پیپلز پارټي چې رښتیا سیوا سپو باندې مشتمل منشور دی، په هغه کې هم تخکاری داسې چې د نقد ورکول د پیسو د ورکول ډیر آفرز دي، لکه کسان کارډ، بینظیر انکم سپورټ کارډ، دغه پروشي پکې وړاندې شوی دی. همدغه رنګه د مسلم لیگ لخوا د 1 کروڑ د نوکرو آفر ورک شوی دی خلکو ته، چې وستوم 1 کروڑ نوکری ورکو. خو کدا عوامي نېشنل ګوند مونږه منشور ګورو نو اګوی مزدا کر کو چې اګی ډیر احتیاط کړی دی، اګوی خپل وسته کتلی دی، لکه یو داسې وعده پکې ماته نخ کاری چې اګه د وفاق د لیول وی او دی کړی، دوی ډیر فوکس کړی دی په گورننس باندې او په تیر باندې مقامی حکومتونه چې کوم یو ډیر وبخه په ډیر لاندو کراتو یې شحال څه شه دی. زه دا فکر کوم چې باندې عملی توګه باندې کمیکیشن د چې کوم دا پمپس کې خلیج دی دا ختم کړی شي. زه دا فکر کوم چې سیاستمداران د دې نه دي خبر چې د اولس مسلې څه دي، اصل ایشوز د دې څه دي، څو نفرتونه د سیاستمدارانو په ضد نفرت ولې دی، د هغې حواله سره امونه پورته کول دي سیاسي جماعتونو ته کوم ګورو د دې خیبر پښتونخوا او د پښتني سیمې تاریخ نو د باچا خان بارے کې خلک دا وایي چې اولس په خپل خوره خپل اختیار او په دې سيزونو په کړو په ساده ټکو کې زدانی وینما چې اوس هغه قسم لیډرشپ موجود دی او ټو یو سیاسي ګوند کې ماته هغه لیډرشپ نه کوي چې د اولس په نبز باندې لاس کې دی او اولس چې سواړي هغه اډریس کی. ډیر مننه، ډیر غټه زړه کور مو ودان فخر کاکا خیل صاحب چې را سره خبرونه کې مال وی ژوندای وسه.